Hi guys, څنګه کولی شو په واتساپ کې یو آی ډي شاته موږ بیک ګراوند چک کړو یا بل عکس ولګوو پیکچر ولګوو ښایسته ویډیو نیچر عکسونه ولګوو څنګه کولی شو راځئ زما دا مکمل ویډیو وګورئ دې کې زه تاسو ته معلومات درکوم ګرانو کتونکو تاسو به ډایرکټ راشئ واتساپ ته چې راغلی دا درې ډاټ ووهئ هغه راشئ دلته را به شئ چټ ته موږ څنګه کولی شو چې واتساپ په صفحه باندې یا چا سره چې موږ غږیږو هغه په صفحه باندې زموږ په موبایل کې عکس راشي یا بله صفحه راشي دا څنګه کولی شو تاسو به راشئ wallpaper ته کله چې دلته راغلی دلته به چینج کوئ چینج ته به راشئ که چیرې تاسو ډرګ یا تور رنګ لګوئ یا چې دی داسې نور منظرګان نیچر ځایونه لګوئ تاسو به راشئ مای فوټو ته چې څنګه راغلی تاسو څنګه انځور پرېښودی شئ دلته پرېښودی شئ خپل انځور پرېږدئ یا هر چا پرېږدئ سره زه کار نه لرم خپل انځور که څنګه پرېږدئ تاسو بیا راشئ همدلته ښایسته انځور به پرېږدئ مثال په ډول اګزامپل زه دا عکس پرېږدمه دغه عکس مې پرېښودله دا ټولو باندې راځي که چېرته تاسو وایئ چې زه یوازې یو شی باندې پرېږدم هغه هم کیدای شي ما دا عکس پرېښودله دا اوس وشو اوکې شو را به شي دلته اوس ګورئ دغه زما شو که چېرته تاسو یو آی ډي باندې زه پرېږدم تاسو به داسې کار وکئ را به شي دلته درې ډاټ ته چې راغلی بیا به دا به کلیک کوئ دلته به راشئ wallpaper ته دلته چې لیکلي wallpaper دلته چې څنګه کلیک کوئ تاسو غواړئ چې زما صرف په دې صفحه باندې بل عکس لګوم یا چې هغه رقم عکس تاسو کولی شئ چې دلته عکس ولګوئ دلته چې څنګه پیکچر ولګوئ چې هر ډیزاین تاسو پیکچر لګوئ هغې سره زه کار نه لرم زه به راشم دلته یو بل پیکچر لګوم زما خپله پیکچر ده اګزامپل لکه دا زه مثال په ډول زه دا لګوم دا چې مې څنګه کلیک کړه سینډ ویپر مې چې وکړه ګوره دا یو فار دیس چارټ رسولي دلته به په رسولي باندې دغه کې وي یس دا مې کلیک کړه اوس نورو کې وګوره نورو کې هماغه عکس ته دې کې چې دی دلته کې مې بله ولګوله دغه ډېره اسانه ایزي طریقه وه په دې باندې تاسو خپل شاته بیک ګراوند پیکچر سینډ کوی شئ یا ایډ کوی شئ ډېره ایزي طریقه ده نور ویډیوګانو دپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ